أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا سورة بني إسرائيل يا سورة إسراء داغي دويم نمبر آيات وآتينا ومنغور كدو موسی الكتاب موسی علیہ السلام تا تورات وجعلناه او موږ دغه کتاب ګرځولیو هدن لبنی اسرائیل هدایت د بنی اسرائیل د پاره الله تتخذوا ما دوی ته ویلو چمنی سی من دونی زمانه سوا وکیلن بل کارساز په دې آیات کې دلیل نقلی د کتاب د موسی علیه السلام نه چې تورات هم الله د خپل توحید یو والی د پاره نازل کړو د تورات خلاصه سو خلاصه الله تتخذوا من دونی وکیلا تورات کې الله دا خبره په زور بیان کړې و چې زمانه سیوا بل کارساز بل حاجت روا کارونه برابرون کې کارونه سازون کې منی سي کارونه سازون کې کارساز ذات ذمہ وار ذات کارونه کون کې ذات صرف الله دی ذریه من حملنا معنو اے اولاد د هغه چا چې موږ سواره کړو د نوح علیه السلام سره په کشتۍ کې انه یقینا نوح علیه السلام کان عبدا شکورا بنده او شکرګزار د الله الله رب العالمین وی زما یو والی اومنی ترغیب ورکې دی خبرې ته په دوو طریقو سره اول په تاسو باندې ما انعام کړی دی چې ستاسو نیکونه پلاران ما په کشتۍ کې د عذاب نه بچ کړو نوح علیه السلام زمونږ نیکه دی داغه بچی زمونږ نیکونه دی الله د عذاب نه بچ کړی دی دویم ستاسو پلار نوح علیه السلام هغه یو موحد انسان نو تاسو د الله یو والی خلکو ته بیان کړئ چې الله یو ذات وقضينا الى بني اسرائيل فسلوا رولي ومن بني اسرائيل تفي الكتاب بكتاب لتفسدن في الارض خام خابت اوسو فساد كوي پزمکه کی مرتين دوزل ولا تعلن او لوی بکوي تاسو علوا كبيره لوی لوی سرا الله رب العالمین فرمایل چې موسی علیہ السلام د الله یو والی بیان ک په تورات کې دا خبر راغلی و نوح علیہ السلام دا خبره کړی و نو اوس د بنی اسرائیل حالت بیانای چې بنی اسرائیل راولګیدل د الله د یو والی مسلې و نه منله الله سره شریکان جوړ کړل دو ځل دوی راولګیدل د الله د یو والی خبره ما تکړه او دوان ازل الله په دوی عذاب را وست ظالمان بادشاہان پی مسلط کړل او د الله د طرفه دا په دوی باندې عذاب شو د دنیا عذاب وسم چې کوم مسلمانان د اسلام دعوه کوي او د الله وحدانیت نه مانی شرک پکې دي الله په ظالمان مسلط کوي
نن حال تا گورا دا نن زمانی من کی توحید نشت دی موحدین دیر لگ دی دا گتو پشمار قبر پرس زیارت پرس تاویزون والا چه پا دیش زون یقین دی دا سمر دیر دی دا خلق من تا لیوانی وی من تا گمراهان وی من تا بیدین وی نو دغه مشرکان او د لاسه الله ظالمان بادشاهان راولي چې شرک عام شي الله عذاب راولي دا الله عذاب په څه صورت کې ظالم حکمران مسلط شي ورځ د بلې نه حالات بدتري وقضينا من فیصله او راولي وا دا الله په تورات کې فل کتاب په تورات کې پیشنګوي ورکړي و چې د سی بکیږي تاسو به په ځمکه کې دوه ځله فساد کوئ دا فساد څه ته وایي یعنی دوه ځله فساد مطلب دا دی دوه ځله به د الله یووالی نه منئ نو دوه ځله به زه سزا درکوم یا لتفسدن فی الارض دوه شریعتونه به تاسو نه منئ مرتین دوه ځله فساد څه دی یو ځل دوی د موسی علیه السلام شریعت ونه منه بیا یې د عیسی علیه السلام ونه منه لتفسدن فی الارض مرتین پزمکه کې دوه ځله فساد شي یا یو ځل د عیسی علیه السلام شریعت ونه منه او بیا وروسته د محمد رسول الله علیه السلام شریعت ونه منه نو دوه فساد یې وکړل دوه ځله د دین نه انکار وکړ لوی وکړله غټه لوی وکړه قبر یې وکړ دین ته اشاره واړوله ګناهونه وکړ فاذا جاء وعد اولاهما کله چې راشي وعد اولاهما وعداو نیټه د اولنی فساد د دې دواړو نه بعثنا علیکم عبادا موږ راولېږل په تاسو بندگان لنا زمونږ بندگان اولی بأس شدید چې د ډیر سخت جنگ والاو فجاسو خلال الدیار اغوی ننوتل منځ د کورونو ستاسو ته وکان وعدا مفعولا او دا وعدا پورا کیدون کدا پا دی آیات که اللہ رب العالمین فرمائی تاسو دو زلمخ کی و تیوی الفساد بکوی دو فساد دو شریعتون و نمانل نو دا اولانی فساد سزاوس فا اذا جاء وعد اولاهما دا اولانی فساد وعداو نیتا پورا شو چی عذاب در باندی راغی سنگ عذابو ما در باندې بندگان راولې گل زمنګ بندگان زمنګ بندگان دا معنی چې زما په اختیار کې د سخت جنگ والاو د دوی کورونو ته ورننه وتل خزي ولا بیزه تکړي زنانې تی ونی ولی ماشومان تی ونی ول ځوانان ول قتل کړل دا سوکو دا الله رب العالمین په دوی باندې یو بادشاه مسلط ک او اغراغ د دوی ډیره بیزتی وکړل کورونه ول وران کړه د زنانو بیزتی ول وکړل بادشاه الله رب العالمین ظالم بادشاه په دوی باندې مسلط ظلمونه وسره وکړه بخت نصر په نامه باندې سوکوي چې بادشاه په دوی باندې مسلط شوی چې هغه د دوی ډیره تباہی وکړه ثم رددنا لكم الكره بیا مونږه واپس کلتا شو تا غلبه علیهم په دغه دشمنانو یاد دې دشمنانو نه مراد جالوت او جالوت جالوت د دوی ډیره تباہی کړې و ډیر ماشومان تی نیولیو تورات تی اغستیو زنانه ول بیزت کړې وي ثم رددنا لكم الكره بیا موږ واپس در کلتا شو لره غلبه علیهم په اغوی باندې وامددناکم او موږ تاسو سره مدد وکړه به اموال په مالونو زیاتېدلو او بنین او د زامنو په زیاتېدلو وجعلناکم اکثر نفیرا وم ګرځولې تاسو ډېر نفرای والا جالوتیان خو په دوی مسلط شو دوی له سخت سزا ورکړه خو الله واپس به دوی له غلبه ورکړه دوی توبه وویستله د چا په زمانه کې غلبه وه د دوی یو مشر توالوت داود علیه السلام جنگ دوی وکړه غلبه الله ورکړه د اغین پسته مالونه ډیر شو زامن ډیر شو نفری ډیر شو ملاتړ زیات شو قوم زیات شو ان احسنت کچرت تاسو نیکی کوي احسنتم نو نیکی فائدہ ل انفسکم تاسو د خپل زانونو د پاره ده و ان اساتم کبدی کوي فلها نو د دې وبال او سزا تاسو په نفسونو باندې راځي ف
فإذا جاء وعد الآخرة كل تراشي نتدى أغرستني دوين فساد ليسوء وجوهكم دي ده پارا چبت كوران كستاو سمخونا وليدخل المسجد دي ده پارا چنن وزي مسجد تكما دخلوه أول مرة لكدوي چور داخل شيو پا أول زل كي وليتبرو دي ده پارا چوران كي تسنس كي ما علو فسباني چي وس رسيگي تدبيرا پا وران أول سرا. الله تفرمي إن أحسنتم كتاسو دا الله پا توحيد كلك شوي إيمانم راوڑو نيكمليم كولا أحسنتم لأنفسكم نيكي دا زان دا پارا كي خلق وي كنا چاة چي نسيط كي علاك دا پلان كي كار كوا دا كار دي دا زان دا پارا دي زان دا پارا دا مانا چي گت استادا فيد استادا استا پا كي خير دي. الله دوی تفرمي كنيكي كوي دا نيكي گتا فيدا سوابونا أجرون استا خبل دي او کدی بدی وکړه شرک کوي گناونه کوي فلها وبال سزا عذاب ته تدرس. فاذا جاء وعد الاخره کله چې راشي وعده د اغدویم فساد دوی دوزل فساد کړو یو ځل د موسی علی السلام دین نو منل دویم ځل د عیسی علی السلام اوس د دویم رانی سزا الله ورکه وعد الاخره نیټه د دویم فساد دا اغي عذاب وسلّا ورکی نو په دوی باندې نور بادشاہان مسلط شو. قسطنطین په نامه یو بادشاہ او بختنصر په نامه باندې یو بادشاہ په دوی الله مسلط کړه مسجد اقصای تی ونیو مسجد توران کو زنانې ولونی ولی ماشومان تی ونی ول زنانې ول قتل کړ ډیر بی عزت کړل لیسو وجوهکم مخونه ول وران کړ مخونه وران ول یو معنا دادا چې مشران ول بی عزت کړل یا مخونه ولوران کړل معنا دا ده چې وی وجل ټوله د خاور لاندې کړل جمعات ته ورننه وتل مسجد اقصا ته لکه اول زل چې ورننه وتیو ورننه وتل دغه مسجد ولوران وران وليتبرو تسنسک ما علو تدبیر پس چې وسره سید ارسه ول تسنس مات مات کړل نو دا الله رب العالمین دوی له دویم فساد سزا ورکړه. عسى ربكم زرد تستاسو رب ان يرحمكم اتاسو بان برحمو كي وان عدتم كراو گرزي دلي فساد تعدنا من براو گرزو بيا استاسو عذاب توجعلنا جهنم للكافرين حصيرا من گرزولي دي جهنم دي كافران دي پارا حصيرا بندي خانة جل خانة. په دې آیات کې الله فرمایي چې الله به په تاسو رحم وکړي که تاسو توبه وباسئ و ان عدتم که تاسو بیا ګناهونه کوئ فساد کوئ شرک کوئ نافرمانی کوئ عدنا موږ به راواپس شو بیا به دل عذاب درکړو بیا به سزا درکړو که دنیا کې م سزا در نه کړه وجعلنا جهنم جهنم خو چا وړی نه دی هغه د مجرمانو کافرانو دپاره جیلخانه ده. ان هذا القرآن یقینا دا قرآن يهدي هدايت كي للتي اغا طريقي تهي اقوى مجي اغا طريقة دير السيدة ونيغة دا ويبشر المؤمنين وزير وركي مؤمنانو تا الذين يعملون الصالحات اغا مؤمنانو تا چنيك عملون كي ان لهم اجرا جد دوی دو پار اجر ده كبيرا لوی اجرا. الله رب العالمين اس بدي آيات كي فرمائی دو قرآن طرف ته ترغیب ورکئی راشئی قرآن منئی قرآن خودنه کئی للتی اغا طریقی تا چه اغا سیده طریقه دا نی غلاری تا با دی قرآن روانئی نی غلاری طرف ته قرآن خودنه کئی. دا قرآن کریم سورات مستقیم ته انسان برابرئی مؤمنان لزیر ورکی وان الذين لا يؤمنون بالاخره او اغه کسان چې اخرت باندې ایمان نه لري اعتدنا لهم عذابا الیما موږ تیار کړی دوی لپاره دردناک عذاب. څوک چې قران نه مني اخرت نه مني عذاب به الله ورکی. ويدعو الانسان دعا غواړي انسان به شر د شر د مصیبت د تکلیف دعاءه په شانت د دعا د بل خیر لکه څنګه چې خیرونه غواړي
وكان الانسان عجولا وانسان تلوار كون كده زجر باستعجال العذاب عذاب زر مغواري انسان شر دير غواري شر مراد التعذاب نبي عليه السلام تبه بار بار ويلي كتا پیغمبر عذاب را ولا اسمان را وغرز وغور راخ كتا كاني را ورا وشاب عذاب زر را ولا شاب دا دنیا ورا نكا شاب قیامت را ولا الله وي يا انسان تخدا شر او عذاب دسي غواري دعاءه بالخير لك خير چه غواري فده شر او فده عذاب كتا تسخير خكاري چه تي بار بار غواري و انسان سده عجول تلوار گرن ده ده تلوار په انسان کې ډیر دی د انسان فطرت هم دا دی چې د کې تلوار دی توندی په کې ډیره زیاته ده د وخت نه مخکې کینی د وخت نه مخکې پاسی د وخت نه مخکې خبره کوي سوچ په کې نشته صبر په کې نشته برداشت په کې نشته آدم علیه السلام چې الله کله پیدا کړ نو په هغه کې الله رب العالمین سا ور واچوله روح چې کله په کې الله عز وجل روح وراچو د سر د طرف نه سا په کې واچول روح انسان ته د سر د طرف نه داخل شوه دی او وزي د خپو د طرف په سر باندې واپس وزي را روان شي د خپو نه په سر وزي چې کله به کې الله سا اچوله د سینې ته چې راورسېده د نیم نخکته ش نیم بدن کې چې ساراله کوشش کو چې کینی خپو کې سا نشته دی نیمه ملا پورې چې ساراورسېده د کېناستو کوشش وکړه وكان الانسان عجولا انسان کی تلوار ډیر زیات لا صاحب پوره شوی نه دو د ناست کوشش کی د تلوار باندې کی عذاب بزر نه غواړي مصیبت و نه غواړي وجعلنا الليل والنهار من غير زول د شپه ورس آیتین د الله د قدرت و نخ فمحونا آیت الليل من کما کړي د نخ د شپه وجعلنا آیت النهار غير زولم د نخ د ورځ مبصره تن ډیر رڼا والا لتفتغوا دل پار چولټ وی فضل من ربکم مهربانی ستاسو در رب د طرف نه ولتعلموا او دل پار چ پوی شی عدد السنین والحساب بشمار د کلونو و حساب پی جنې و کل شی فصلناه تفصیلا ارش من واضح کړه دې په پوره وضاحت سره عقلی دلیل راوړي یا انسان عذابونه مغواړه الله او پی جن شپې ته وګوره ورځې ته دا شپه ورځم د الله د قدرت آیتین دو نخې دي الله په پی جندلې کیږي د شپې نخه لګه کمه ده د شپې په نخه کې څه ده رڼا کمه ده هغه څه ده سپوږمۍ او د ورځې په نخه کې چې هغه څه ده نور دی رڼا ډیره ده د ورځې به څه وکوي د الله فضل به ولټوي کاروبار پټې درس علم جهاد او د شپې به څه وکوي آرام به وکوي په دې شپه ورځ چې اوړي راوړي میاشت تېره شوه کال خلک په شمار معلوموي کلونه حسابونه پې کوي وکل انسان هر انسان الزمناه طائره موږ لازمه کړې ده د ده سره د ده عملنامه فی عنقه د ده په سټ کې ده و نخرج له یوم القیامه راوبیې باسو ده ته د قیامت په ورځ کتابا په شکل د کتاب کې یلقاه چې دی به ورسره مخامخ شي او منشورا خور ور به یي الله رب العالمین په دې آیات کې فرمای انسان عملنامه دې په سټ کې پرته ده د سټ معنا دا ده زمونږ عملنامه د سټ نه جوړیږي ځکه دوه ملائک یو په دیو غبان یو په دیو غبان زمونږ په سټ ناشتي زمونږ ګنام لیکي زمونږ نیکۍ ملیکي زمونږ سجدی ملیکي زمونږ نافرمانی ملیکي زمونږ غیبت ملیکي زمونږ ذکر او تلاوت ملیکي نو زمونږ د عملنامه په دې سټ کې پرته ده د قیامت په ورځ به دا عملنامه راوبه سي کتاب د کتاب په شکل کې وي او دته انسان ته به ورکړی شي خور ور کولاو کتاب به ورکړي پاڼې به ټولې کولاوي یعنی د اړولو ضرورت به نه وي هره پاڼه به د انسان مخې ته کولاوه پرته وي د دې کال پاڼه د هغه بل کال پاڼې د شپې پاڼې د ورځې پاڼې دا دې کړي دي دا دې کړي دا هر څه به کولاو پراته وي دویمه معنا چې دلته دسم کړی ده هر انسان موږ لازم کړی د هغه سره طائره د هغه بخ فی عنقه د هغه په سټ کې پروت دی یعنی انسان د وس مطابق مکلف دی طائر بل معنا دا ده د ده قسمت دا په سټ کې پروت دی چې دا نیک بخت دی که بدبخت دی یعنی تقدیر الله د سره لیکلې ده په دې سټ کې وته لیکلې ده
تقدیر نه ته نشي بچ کېدلی تقدیر تا ته دومره نږدې دی لکه سټ کې چې دې پروت دی که خوشحالي راغله ووایه دا الله ما ته لیکلې وه که خفګان راغی ډېر مه خفه کېږي و ته دا الله لیکلې وه اقرا کتابک الله به انسان ته ووایي ولوله خپل عملنامه د قیامت په ورځ کفا بنفسک الیوم پوره دی ستا نفس نن ورځ علیکه په تا باندې حسیبا حساب کوونکې عملنامه به وله ورکړي چې ته پړاو که خیر دی بل څوک دې تا ته نه پړاوی او نن به تا سره موږ حساب نه کو الله وایي دا خپل ځان دې تا سره حساب یعنی عملنامه والله پړاوی کا څو نمبرې چې ځان له ورکې اقومره نمبرې ورکړي بس په خپله وګوره نیکۍ ډېرې دي که ګناهونه ډېر دي ځان سره ته حساب وکړه ته پوه شه او خپل حساب دې پوه شه ته ځان کامیابی که ناکامی من اهتدا چا چې په دنیا کې هدایت ومند فانما یهتدی لنفسه د هدایت فایده او ګټه د خپل ځان دپاره ده ومن دوله او څوک چې بېلارې شي فانما یضل علیها د بیلار کېدل و بال او سزا به د انسان د نفس ته ملاویږي ولا تزر وازره نشي پورته کولی یو پورته کوونکی وزره اخرى پیټې او بوج د بل چا وما کنا معذبین نه یو موږ چې عذاب ورکو چا ته حتی نبعث رسولا تر دې چې رسول راولېږو د عملنامې خبره وشوله نو که هدایت دې په دنیا کې مندکې د هدایت ګټه دې د ځان ده که څوک گمراه شه د گمراهۍ تاوان یې خپل ځان ته رسي ولا تزر وازره نشي اوچتولی یو پیټي والا یو بار والا وزره اخرى پیټې د بل چا مثال یو سړی د لس منه پیټې په سر کړی دی په ملا یې پروت دی او بل سړی ورته وایي چې دا پنځه منه پکې زما مچت که نو دا بیا اوچت کړي هغه به ورته وایي زما دا خپل دومره دروند دی چې سټ یې راله مات کړه ملا یې راله ماته کړه ستا زه نشم اوچتولی نو الله فرمایي په دنیا کې به تا ته بعضې خلک وایي لیډران پیران او مولیان چېره کوه کوه ګنا کوه هزار ګنای زما په غاړه الله وایي دا دروغ وایي دا خپله دومره ګناهګار دی او دومره ګناهونه یې په ملا پراته دي چې هغه نشي وړلی نو ستا ګناه به څه اوچته کړي دا دروغ دی چې خلک یو بل ته وایي چې هزار ګناه زما په غاړه هغه خپله ګناهګار دی خپله نشي وړلی نو ستا به څه ویسي تر هغې پورې الله فرمایي زه عذاب چاله نه ورکوم چې پیغمبر په کوم علاقه کې نه راغلی یعنی الله په غفلت کې څول نه رانیسي پیغمبر راولېږي علما راولېږي درسونه وشي بیانونه وشي الله رب العالمین خا د دې خلکو هغه عذرونه بانی ختمې کړي اوس که پیغمبر نه راغلی او په یو کلي عذاب راشي خو الله ته به دا خلک دا عذر کوي که نه چې الله موږ خو به دې لږ خبر کړي وي څوک خو به دې رالېږلی وي یو چا خو به راته دعوت کړی وي ته ګوره چې موږ منه که نه منه الله دا بانی د خلکو ختمې کړي وإذا أردنا كل چې موږ وغواړو ان نهلك قرية چې هلاکو یو کلی والا امرنا مترفيها موږ زیات کو د اغه مس خلق ففسقوا فيها نو اغینا فرمانی کوي په دې کلی کې فحق عليها القول پوره شي په اغه باندې فیصله د عذاب فدمرناها موږ هلاکو اغه لر تدمیرا په هلاکولو سره الله فرمایي چې کله زه یو کلی والا خلق تباه کوم امرنا منګه زیات کو په اغه کې مترفیها مس خلق ظالمان متکبره قاتلان غله ډاکوان د حق دشمنان د پیغمبرانو دشمنان چې په کم کلی کې زیاتېدل پوه شه چې دلته به عذاب راځي دویمه معنا د امرنا خپله معنا امرنا منګه امر حکم د اغه مستو خلکو ته نو اغه په دې کې نافرمانی شروع دي مست خلکو ته مونږه وایو چې ورانه وکي ورانه وکي الله یې وته نه وایي یعنی مست خلک روپۍ ډېرې شي مال ډېرېږي وزارت ول راشي عهده ول راشي ګاډي او بنگلې پیدا شي نو داسې شو لکه الله چې ورته ویل الله ول مال حال ډېر کړ د هغې په نتیجه کې د ورانه او ظلم شروع نو د الله د عذاب وینا پوره شي هغه کله الله هلاک کې په هلاکولو سره وکم اهلکنا او ډیر موږ تباه کړي دي مینل قرون پیړۍ پیړۍ من بعد نوح پس د نوح علیه السلام نه وکفا بربک پوره دی ستا رب ذنوب عباده په ګناهونو د بندګانو خبیرن بصیرن خبردار او لیدونکې په آیات کې الله رب العالمین تخویف دنیاوي ورکوي مکې والا او ته ډیر خلک الله تباه کړي د نوح علیه السلام نه وروسته وګورئ کنه
عبرت دیوالی الله د بندگانو د گناهونو نه خبر ده او خو ته ګوري حساب به سره کوي. من کان یرید العاجله سوک چې غواړي العاجله دنیا په خپل عمل عجلنا له فيها من بزر ورکو دی انسان ته په دې دنیا کې مان شاء سچ منګ غواړو لمن نريد او چاته چې منګ غواړو ثم جعلنا له جهنم بیا منګ مقرر کړی دی د پاره جهنم یصلاها چې دی به ور داخليږي مذموما مدحورا حالت به بد او مدحورا نټلې شوی بی. تخویف اخروی هغه چا د پاره چې د هغه مقصد صرف دنیا دا د الله رضا جنت اراده کې نشته. یو سړی د یرید العاجله دنیا غواړي دنیا ته عاجله ځکه وایي چې دا ډېره زر تیریږي. نیکۍ منځونه هر عمل د دنیا دپاره د نوم دپاره د ریا دپاره د شهرت د لالچ د خوراک د عهدې دپاره کوي. الله وایي زه به زر زر دنیا کې څه ورکوم څه چې زه غواړم. دی چې څه غواړي هغه به نه میلاویږي. زه چې څومره غواړم هغومره به ورکوم او چاته چې وغواړم اغله به ورکوم ټولو لیم نه ورکوم. دنیا خو به ورته میلاو شي څومره چې الله غواړي ور به کې چاله چې الله غواړي ور به کې د ده په عمل. خو اخرت تباه دی اخرت ته به بد حال کې رواني او الله به رټي. ومن اراد الاخره او څوک چې په خپل عمل غواړي اخرت ثوابونه اجرونه وسعى لها سعيها کوشش کوي د اخرت دپاره مناسب او پوره کوشش وهو مؤمن خو شرط دا دی چې دی ورسره مؤمن موحدي فاولئک کان سعيهم نو د دغه کسانو کوشش مشکورا الله وی قبول کړی شوی دی. یو سړی دی په دنیا کې عملونه صرف د اخرت لپاره کوي چې الله ته رضا شي او جنت راکړي او اخرت مې خسته شي قبر مې خسته شي او پوره کوشش راغسته دی سجدې رکوګانې تلاوتونه منځونه نفلونه او موحد دی مشرک سره نه دی. الله وایي د ده دا ټوله خواري ما قبوله کړه. کلا نمد هؤلاء هر یو سره موږ امداد کوو دیګ دنیا پرستو سره و هؤلاء او دی دیندار سره هم من عطاء ربک د ورکړه د ربستانه و ما کان عطاء ربک او نه د ورکړه د ربستا محظورا د بندگانو نه بند کړی شوی. مخکې دوه قسمه خلک بیان شو کنه. یو من کان یرید العاجله عمل د دنیا د پاره کو. دویم و من اراد الاخره عمل د اخرت د پاره کو. الله وی کلا نمد دنیا پرستو ته او دیندارو دوانو ته زه په دنیا کې اوسره امدادونه کوم دنیا ورکوما. هؤلاء اولنی هؤلاء دنیا پرسته هغه د من کان یرید العاجله والا و هؤلاء او د رستنی هؤلاء سوک د دیندار من اراد الاخره والا ټول له الله ورکړه کوي. ګوره دنیا پرسته لم رزق ورکي دیندار لم ورکي. په دنیا پرستم باران وریږي په دیندارم وریږي. الله یو شان دوانو ته ارث ورکي. د سینه دا چې دنیا پرست له الله هر څه ورکي او دیندار له بالکل سن ورکي نه. ډیر دیندار مؤمنان شته خ مالدار دي خ په مزو کې من عطاء ربک ولد الله ورکړه دا او د الله ورکړه په دنیا کې چانه نه بنديږي. انظروا غور كيف فضلنا بعضهم څنګه موږ غوړه کړی دي بعض انسانان لا بعضن په بازو باندې په دنیا کې. وللآخرت و آخرت اکبر درجات لوی دی په درجو کې و اکبر تفضیلا او لوی فضیلت والا دی. دنیا کې بعض انسانان په بازو غوره دی. یو امیر دی بل غریب دی. یو مشر دی بل کشر دی. یو چې دی خان دی بل نوکر دی. یو وزیر دی بل ملازم دی. دا د دنیا اصول دی. خو آخرت کې درجی ډیر لوی لوی دی. دقه شان دی په آخرت کې څوک به ډیر اوچتی څوک به ښکته او التبیا غرواله ډیر زیات. لا تجعل مع الله اله اخر مگر زود الله سره بل د عبادت لایق. فتقعد نتبکین مذموما بدحاله بد در باندې ویل شوی مخزولا شرمولې شوی. آیات کې الله رب العالمین فرمای چې الله سره بل اله ما جوړوا بل چاته چغه موها د بل چا عبادت مکوا د بل چا زیارت لمزا د بل چا په نامه نظر شکرانه مو ورکوا. ولی بیا به په آخرت کې مذموما حالت ډیر بد شي او مخزولا وبشر میږي.
وقضى ربك فيسلك لذستارب الله تعبد الا اياه عبادت مكوي مگر ديو الله وكي وبالوالدين ودمور وقلار سر احسانا نكي او خيگڑا كوي اما يبلغن كچر تورسي گت عندك استاسر الكبرا بُدَاوَالِ احدهما يود دوانونا او كلاهما يا دوانا فلا تقل لهما اف موايدويت اف قدر ولا تنهرهما او دي مرتا وقل لهما قولا كريما وينادويت ادب ولا رد الشرك في العباده وقضى ربك الا تعبد الا اياه ذيو الله عبادتك ولي وبالوالدين احسانا په دنیا کې چې عذابونه د انسان نه لري کیږي په سبب لري کیږي د مور او پلار سره چینه کی شروع کی مصیبتونه به ته الله لري کی عذابونه به ته لري کی کبوډاوالی ته یو ورسه د یادوانه یعنی کله نا کله د سی یو بد سره ژوندې کله بد وانه ژوندې فلا تقل لهما اف دوی ته بد اف आवाज نه کی دا اف د شې چې قران کریم فرمای اف دوی ته موایا اوف دې ته ویل کېږي اوف چې انسان بهر پریشان شه لانجې وکړي خپش تاوان وکړي او کور ته ستړی راشي او په کټ کې کینی او دا لاسونه دسی کې وي اوف الله دا به د مور او پلار په مخ کې نه کې ولی ته بهر خپه شوی پریشان شوی دا ستا خپګان چې ته وي اوف الله په دې باندې مور او پلار خپه کېږي درد دوی ته ملوي ته وګوره الله وای دا خپل خفګان دوی ته مخ کارا کوه چې دوی خپنش دویم اوف ویلې کیږي د خبرې واپس کولو ته مور او پلار دته خبره وکي ته اوف وس بیا راته ویلې چې بازار ته لاړ شه اوف اوس راته بیا دې سی ویلې اوف هر وخت راته پکاریږي اوف دې ته اوف نو ته سوچ کوه انسانا چ اوف قدر کلمه الله و مور او پلار ته موایا نو علما وی فما بالک بالشتم والضرب یو انسان چې ته کنزلی وکي او یا مور او پلار باندې گزارونه وکي د دې انسان به صحه ده د دنیا کې چې عذابونه ډیر دي په موږ باندې یو د عذاب وجه دام د مور او پلار سره احسانات کم شو د عذابونو وجه دي نیکی کم شو خ خلق او بد خلق ټول په دې عذاب کې مبتلا شو الا من رحم ربک لك خلق به الله بچو سات اوف قدر کلمه با نو اوف معنا خپل خفګان او تمخ کار کوا یا اوف دې ته وای چې خبره کې وته اوف مکوا کله نا کله بچي هغه کارو کې خو اوف سره مرګره جو فر وخت تاسو وی وای کار خو کې الله وی اوف پکې مکوا خبری ولا تنهر هما رٹے ما رٹل دیتا ویلے کی زورن بولا نور کے تکلیب بولا نور کے چو تپ سباندی پوئی گی او تپ کی چار آوستے رٹل و الفاظ بوتا نوی رٹل دا بیادبی الفاظ وقل لهما قولا کریم دا ادب خبری و سب خبری برازی ادب ادب دسی بوتا نوی تا نا تاسو لار تبا تاسو تاسو کده سی فلانکیا کار وکی یا ده سی کار وشی پا طریقه بانی خبری وشی وخفز لهما اخکتا کده دوانو تا جناح الذل وزرد عجزی من الرحمت ده مهربانی ده وجن وقر رب ارحمهما وایا یا اللہ رحمو که پده دوانو کما رب بیانی صغیر لکه زما تربیتی چکڑه و او زما شموما مخکی منگویلیو الله فرمای وزر د عجزی مور او پلار تخکته کې وزر مارغان خکته کې چرګ دا یا مارغان دی دا وزر د سکی دی او بچو وروخي چې په ملای کې دی نو معنا دا ده مور او پلار په ملا وګرځوا وزر او تخکته کې وګو تخکته کې او په ملای وګرځوا ټول عمر د مور او پلار ګرځول لای دا خو یو عمر ته چورس یا کمزوري شي نور چې طاقت کی یا ګرځي نو معنا دا د عجزی او سره ډیر کوه دا وګو ته هر وخت ښکته ساته بس ته ملامت هر وخت ته چپ ته په غلطه ته په بس ته کمزورې دي ته وی وخفز لهما جناح الذل
خو من الرحمت د مهربانۍ د وجه نه به داسې کې په زړه کې به دې سي رحمي په زړه کې به دې سي رحم دی ځکه ویل دریا د وجه نه به نه کې بعضي خلک مور یا پلار یې په شا کړی په دې حج او عمره کې او موبایل ځان ته داسې ونیسي او بیا یې په دې خلکو ته خور کې چې پلانکي خان وګوره په حج کې په عمره کې مور په شا کړی ده الله وی من الرحمت ریات لریکا در رحم د وجه نه دی وګرځوا یا د عادت د وجه نه بعضی خلک عادتی عادت ته بعضی کورونو دی چې مور او پلار له چاپی کوي نه چې چاپی کې ولا من الرحمت په زړه کې رحم راول چې دوی به دمشي په دې باندې په دې به تراحت ملاو شي په دې به چې د طبیعت جوړ شي دې ته وی رحمت د زړه نه عادتونه ملریکا د زړه نه ریا مباسا او صرف رحم په زړه کې پیدا رحم د کوم ځای نه زده کا د دې ځای نه وقر رب ارحمهما وایا دس یا الله په دې دوانو ته ورحمېږا کما رب بیان صغیره لکه زما تربیت چې کړو زما شومه زه چې وړوکې ومه زما یې څومره ښایسته تربیت کړو څنګه تربیت یې کړو ما به ګډې وډې ویلې مور او پلار نه په قارېدل اوس چې هغوی ګډې وډې وایي نن د هغوی وخت دی چې بوډاګان شي ګډې وډې به وایي نو نن به ته نه په قارېږي دې ته ویلې کېږي کما رب بیان صغیره ماشوم چې دی هسې تپوسونه ډېر کوي دا جي دا څه دي دا جي دا څه دي پلار ورته وایي که نه دي دا داشي خو په مینې ورته وایي سبا چې دغه پلار بوډا شي بچی ته وایي دا څه دي بچی ورته وایي دا دا دي خو چې دویم ځل تپوس دی وکړي دا دي که نه نه دا مه کوه ولې ته ماشوم وي ستا تربیت یې کړی یو بوډا پلار و سپین ګیرې د زوی سره ناست و د کوټې په دیوال باندې کارغه کېناست کارغه کېناست دی بابا دی زوی ته ویلې بچی دا څه ناستی وای بابا جی دا کارغه ناستی کارغه لږ سات چې تیر شي کارغه ناست بابا بیا ویلې وای بچی دا څه ناستی وای دا جی کارغه دی کنه لږ دسی یی خبره کې دسی زور پیدا کړ خبره لږه سخته لږ سات چې تیر شي بیا ویل بچی دا څه ناستی هغه بابا یو ځل مې ته ویلې کنه چې کارغه دی لکه سات چې تیر شي بیا وته ویلې وای بچی دا څه ناست وای دا جی کارغه دی کارغه دی کارغه دی کنه نور د څه ویم نه دوه تویل په قاری ګم او زه لیونی هم نیم دا تپوس مې د نظر ځکه وکړه چې ستا تپوسونه را یاد شو ته داسې وړوکې وې او دلته ناستو مونږه او داسې کارغه کېناسته تا به ویل چې دا جی دا څه دي وای ما به ته ځان ته رانږدې کې اول به مې خپل کړلې په سر به مې دله لاس کېغوسته او دا ګوته به مې داسې ونیوله چې بچیه دا کارغه دی نو تا به بیا لږ ساعت پس ویل چې دا جی دا څه ناستی وای ما به بیا را خپل کړلې رانږدې به کړلې او ما به ته ویل چې بچیه کارغه دی کارغه را ونیسم دله والم دله بازار کې وای بیا به لږ ساعت چې تیر شه تا به ویل چې ابو جی دا څه دي پلاره دا څه دي وای ما به ته ویل چې بچیا کارغه دی علم د لخه داسې کارغه به زه تا لالم څلورم ځل دی ویل پنځم ځل زه یو ځل هم نه وم په قار شوی همدا تپوسونه تا کول چې دا څه دي دا څه دي او هر ځل چې به تا تپوس کوو ما له به خوند راکوو ما له به مزه راکوله زه به خوشحالېدم او ما چې تپوس درې ځله ته ورسو تا له غوسه درځ نو دې ته وایي کما رب بیانی صغیره زه ماشوموم او زما مور او پلار څومره ښایسته تربیت کړی څومره ګوره مور او پلار د پخپلې نه خوري خو په بچو باندې خوراک کوي خپله دې وایي زه ګرمۍ ته سم لمه خو چې بچو مې ګرمي ونهشي خپله دې زما یخني وشي خو چې د بچو مې یخني ونهشي نو دقه شانتې به ته وې او داسې تربیت وې الله رحم پې وکړه لکه زه چې ماشوم وم او زما تربیت یې کړ او دا دعا به مو ته ډېره کوي دا دعا بس دکی او وی با رب ارحمهما کما رب بیانی صغیرا کمړو امو تا دا دعا کوا او که جوندیو دا دعا و تا کوا پا نفلونو کی پا سجدو کی و تا دا دعا و تا ار وقت و تا دا دعا کوا چا اللہ تا پی رحمو کا زکر پور کوٹی والی کی زما ډیر تربیت کرده دی مور او پلار بوډاګان شي کمزور شي بچی لګی د اغه قزای حاجتم کله پاکی خو بچی سره کای کله نا کله دی پوزیتا سادر یا رومال نیس زړه کې سن اسکر ک خورازی کنه خو مور سمره په مینه باندې لګیای
او د بچی د هر څه صفاکې مور کله پوزې ته رومال وننی سیونه کړو مالې. وقر رب ارحمهما یا الله رحم په دې دوانو کزمای په ما شومتوب کې تربیت کړې دې. ایو چا ویلو په د خزي او د مور فرق ما په لوپټه کې معلوم کړې دې. په لوپټه کې وای څنګه په لوپټه کې وای زه وړو کې وم پوزه می را ماته شوه زکام و نزله وه نو پوزه د ماشوم را روانه نو ای مور به لوپټه را کوله خو داسې بیې کړه چې دا نه ورېږه دا سیټ صفا دی په دې صفا سیټ باندې په پوزه پاک مور به لوپټه را کړه چې دا دې سیټ باندې پاک دا صفا دی او دا پوزه را روانه وه ښځې ته مې ویل چې لوپټه را کړه هغې ویل اخوا شه لوپټه ګنده کی دا خپله ښځه وه ویل چې لوپټه ګنده کی وایي ما د ښځې او د مور فرق په لوپټه کې معلوم چې ښځه خپله لوپټه نه پرېږدي سړي ته چې لوپټه ګنده کیږي خو مور وایي چې ورېږه دا ځای په کې ګنده دی په دې ځای صفا که دا صفا دی دا لوپټه والا دا ستا لمنه ګنده ده دا لوپټه والا. نو ځکه الله فرمایي وقر رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا ربکم اعلم ستاسو رب ښه پوهه دی بما فی نفوسکم په هغه چې ستاسو په زړونو کې څه دي ان تکونو صالحین که تاسو په زړه کې اخلاص والا یې نیکۍ والا یست فانه کان للاوابین غفورا الله دې د توبه ویستونکو د پاره بخون کې. په آیات کې وایي چې خدمت د مور او پلار وکړه خو په اخلاص یې وکړه. رب ستا د نفس نه خبر دی که ته په زړه کې صالح ہے اخلاص والا یې نو الله توبه والا بخی. اواب اوابین جمع ده هغه انسانانو ته وایي چې ډېرو توبې وباسي. په حدیث کې د صلات اوابین فضیلت هم راغلی دی. صلات اوابین کې زمونږ بعضې ورونه خطا کیږي د ماښام نه پس شپږ رکاته کوي دا خطا کیږي. دا صلات اوابین د توبه ویستونکو مونځ چې دی دا د ماښام مونځ پسې نه دی دا د صاف مونځ دی. حدیث کې راځي صلات اوابین به کله کوئ چې ځمکه توده شي او د اوښانو بچي چې دی په دې ځمکه نه شي ګرځېدلی په اوړي کې وړې دی او ځمکه ګرمه شوله نو دا څه ټایم وي نه لس بجې تقریبا. نو په دې وخت کې چې څوک شپږ رکاته مونځ کوي دا صلات اوابین دی الله دا مونځ تم قبلی او دا ډېر بهترین مونځ دی. وآت ذا القربى ورکو خپلوان تحقه داغ حق والمسكين وابن السبيل غریب ته مسافر ته ولا تبذر اسراف مکه وتبذيرا فبزايا اسراف سرا. د والدینو حقونه بیان شو درې حقداران ته نور بیانې صرف د مور او پلار نه بچاپیره نه تاویږي نور خپلوان به مته لري. هغه څوک دی اول خپلوان رشته چې ورته وایي که د مور د طرفه رشته ده او که د پلار د طرفه رشته ده. دویم رشته کې به دې د سره نه یو غریب سړی دی. دریم مسافر سړی دی هیڅ به پیژنې نه په دوی باندې به مڅه کې خرچه کې اسراف به نه کې. تبذیر څه ته وایي ان المبذرین بې ځایه خرچ کوونکي کانو اخوان الشیاطین دا د شیطانانو ورونه دي. وکان الشیطان لربه کفورا او شیطان د خپل رب نه ډیر ناشکر دی. مبذر اسراف بنکه اسراف لنډو پیژنه یو روپی یو چې د الله د دین نه بې ځایه چا ولګول دا اسراف دی. او کروڑونه چې په دین لګي او په ځای لګي دا اسراف نه دی. د مثال په تور باندې یو سړی دی په ډمانو باندې په ډمو باندې جوړاګانو باندې زر روپۍ وشیندلې دا اسراف دی. بدانه و چې دا خو زر روپۍ دی لګې روپۍ. یو سړی دی په مسجد کې کروڑ روپۍ ورکړي دا اسراف نه دی. زرو ته وګورو کروڑ ته ولې هغه زر بې ځایه دی او دا کروڑ چې دی دا په ځای ولګېدلی. بلې دا ځکه وویلې چې اسراف به نه کې په حقدارانو چې ته کله پیسې لګې دا په اسراف کې نه راځي. حقداران څوک دي؟ مور او پلار بچي خپلوان مسافر مسکینان یتیمانان په دوی چې کومه روپۍ ته لګې دا په اسراف کې نه راځي. او ډېر اسرافونه دنیا کې به نه کې د حد نه ډېر اسرافونه. یو شي ته ضرورت نشته دی مې اخله
کپڑو ته ډیر ضرورت نشته دی میاله بعضی په دې کورونو کې آبادی دی بعضی آبادی ته به ضرورت نه وس لکه د بهر دیوال دی او په دې باندې یو سړی قیمتي کاڼی ولګي قیمتي ته دې ته وګوره لکه ماربل او ټیلونه یو یو کاڼی په یو یو فوټ په 1500 روپۍ وشي فوټ په 1000 روپۍ وشي او یا په 1 روپۍ وشي او چې بهر دیوال باندې تا ولګول د انور ته لګېدلی دی او دا باران ته لګېدلی دی د دې په ځای باندې چونه ولا ورکه پلستر ولا ورکه رنگ ولا ورکه د دې ته مصراف په دې باتھرومونو کې زمونږ اسرافونه وګورو په یو یو باتھروم باندې بعض خلک لکه روپۍ ولګي ته به وایې چې د اوده کېدلو کوټه د خوب د پاره جوړه کړې ده دا ټول دا شیشي او دا قیمتي قیمتي خرچې پې کړي نه دومره جوړ کا خلک وایي دومره ښه ده چې په تا سسېږي نه دوه درې ورځې ژوند دی الله د مال دولت درکړی دی ښه کور شریعت نه دی منع کړی ښه ښایسته کور ځان له جوړ کړه غاټ جوړ کړه کولاو جوړ کړه پراخه کور جوړ کړه ستا به ضرورت لسو کمرو ته لس پکې جوړې کړه شلو ته دې ضرورت شل پکې جوړې کړه په دې شریعت تا باندې پابندي نه لګی خو دومره ده چې کم ځای کې پکې ضرورت نشته هلته روپۍ مه لګوي و اما تعرضن عنهم که چرته ته مخ ګرځې د دوی نه ابتغاء رحمت من ربک د پاره د طلب کولو د رحمت د رب ستا ترجوها چې تی امید ساتي فقل لهم قولا میسورا اوایا دوی ته وینا اسانه بله خبره په آیات کې ادب قولی مونږ ته بیانوي چې د یو چا حق نشي ادا کولی نو هغوی سره به نرمې خبرې کوي لکه مور او پلار راواله و اما تعرضن عنهم تا نه روپۍ وغوښتلې تا سره پیسې نشته انسان د هر قسم حالات راځي مور او پلار پیسې وغوښتلې او تا سره شته نه و اما تعرضن اول خو قرض وکړه اول خو چې ارز یې نه پیدا یې پیدا نه شوې تا ته مخ واړو مخ اړول څه ته وایي دا پیسې دې ولور نه کړلې او ابتغاء رحمت من ربک په دې نیت باندې چې الله که سبا پیدا شو که بل سبا پیدا شي قرض کومه ار څنګه چې خو په دې مور او پلار خرچه کومه خو نن را سره نشته الله وی مور او پلار ته نرمه خبره وکا چې پلارا ستا بلا غختلو ته ضرورت دي ستا به وینا ته ضرورت دا ستا خرچه په ما فرض ده فرض دا به زه کومه خو بس شته را سره نه یا یو غریب ده ته ودرېده مسکین ده ته ودرېده خپلوان ده ته ودرېده او څه د سره نشته مخ ته واړې ابتغاء رحمت من ربک د پاره د الله د رحمت ته لټولو رحمت نه دلته مراد وسعت ته توی که الله پر اخیرا وستل پر اخی نو زب بیا په د خرچ کومه نو بیا وته نرم خبره وک چورورا غریبا مسکین خپلوانه نن را سره سم نشته او د الله سره می وعده ده که الله سره کړو نو دومره دومره به بیا درکو دي ته وای نرم خبره انسان ده کنه یو حق به نشي ادا کول نو خبره خو خوږی وک کنه دا خوږی خبرې مې یو صدقه ده نرم خبرې وکړه چې ګوره ستا په ما ډیر حق دی د غره نه لوی دی د اسمان نه اوچت دی او داسې دنګ دی لکه دا چینار او نختر خو را سره شته نه دې ته وایي نرمې خبرې او چې ته ورته ووایې چې زه بابا مونږ د ولګې نه مړه کېږو نو ته خو هسې هم غریب یې خو په دې خبره به هغه خفه شي یا غریب سړي ته ودرېږي سوال وکړي یا قرض دې وغواړي وایي زه بابا مونږ خو څه کرلی نه دي ګوره په دې باندې هغه خفه کېږي یا کله وته زه په بینک کې حسناس نیم دا خبرې دې سي دي په دې هغه خپه کیږي چې نشته دې وته وایي چې الله مهربان شي کنه مستا په شان دي خلکو له بازه بیا ډیر څه ورکم ولا تجعل يدك مگر ز ولا مغلوله تړلې شوه الى عنق کسټ سره ولا تبسطها می کلاوا کل البست په پوره کول اول سره فتقعد کی بنی ملوما ملامت محصورا استومان خپیمان مخ کی ویل اسراف مکوا اوس به دلا سونه به بس جیب لا نه ورولو الله وی لا سټ سره متړ لا دلته چوتړی داس مش دلته دا وتړلې ش سټ سره او جیب لا نه ځکن الله وی بخل مکوا کنجوسی مکوا لا د سټ سره متړا ډیر زینو کی د روپو د لګولو زیب راځي روپي لګوا ولا تبسطها كل البسط پورا به نه را کولاوه د سم مکوا چې لاس د کولاو کړه دی روپۍ شینده شیندل بم نه کی دم ګنا ده یو زیاده لګول نه دی او تی لګې یو زیه کې په لس روپو کار کېږي ته سل لګې دم ګنا ده د اسراف د ظلم دی دا زیاته دی ولی فتقعد ملوما
کدی بخل کو په بخل به ملامت ش یو سړی سره چروپی او بخل کئ خلق سوی شم پړق دے کنجوس دے به خلق ملامت کئ او کچر ته روپی دے ډیر شیندلې نو محشورن خپیمان او ستومانه بش یو وخت به د روپو ته ضرورتی به بلا سونه مګیره په خامنګ د سی لګولې چې د خاور په شانتم بادولې نو چې بادولې دینن دی ضرورت ته لګزاره به کړې نو نه به ډیر کلاو چلېږي او نه بچ دے لاس ډیر تنگ ساتي درمیانه چلے گا حدیث کی ذکر راځي الاقتصاد فی المعیشۃ فی الصدقۃ فی النفقۃ نصف المعیشۃ کم سڑے چ په خرچه کې درمیانه چلے گی نیم ژوند دی الله برابر دی درمیانه دی تنه وای چې بچی د ولګې نمړه کې درمیانه دی تنه وای چې بس وزن باندې بیماری تیرو ډاکټر لنظم ولی خرچه را باندې راځي نه درمیانه دی ته وای چې گزاره حاله چلے گی الله رب العالمین نیم جون برابر کی یعنی صد د بچت شو سب الله ور کی جون به برابر شي ان ربک یبسط الرزق ستار رزق پر اخی لمن یشاء او چاته چ او غاڑی و یقدر او د چار رزق تنگ کی انه کان بعباده خبیرا بصیرا الله دې خپل بندگانو خبردار او لیدون کې اوس ترغیب ور کی چې مال د الله په لاره کې لګوا صدقې کوا جمعتونو کې علما طلبا مسکینان گاونډیان یتیمانان په دې روپۍ لګوا ولی رزق الله پراخی د چا رزق الله تنگ کړی دی نه ورکی ولا دا چې څوک رزق نه دی ورکړی او رزق یې تنگ دی نو د ده رزق په څه تنگ شوی دی په صدقو خو نه دی تنگ شوی چېره ډېرې صدقې کړي دي او نن چې دی دا غریب شوی دی بس الله نه دی ورکړي د مخکې نه او یو سړی چې مالدار دی نو دا خو په دې نه دی مالداره شوی چې ده صدقه نه ده کړې داسې مالداره شته چې د ټولو نه ډېرې صدقې کوي او ورځ په ورځ الله مالداره کوي نو رزق کولاول او تنګول د الله سره دی ولا تقتلوا اولادکم مو وجنې خپل بچي خشیت املاق د یرې د ولګې نه نحن نرزقهم موږ دوی ته رزق ورکو و ایاکم تاسو ته هم درکو ان قتلهم یقینا د دوی وجل کان خطئا کبیرا دا د ګنا غټه بچی مو وجنی عربو به بچی د سو وجو د وجنه وجل اول نونه به وجل د پیغور نه شرم دی خلق برا پوری خان دی چې لوري واده شو نو لور به مړه کړ ژوندې به په خاورو وټومبل زامن به دویم وجل د دې د پاره چې بوت او بابا خوشاله شي بو به تل ته به حلال بل به زامن د دې د وجنه وجل چې دله به ډوړی څوک ورکوي لکه اوس چې مسلمانان سکی خاندانی منصوبه بندی کوي بچه کم اب بیغم چھوٹا خاندان خوشحال پاکستان دو بچی راوڑی لک خاندان جوڑ کے اغا وکی دا وکی رزق بوی سوک ورکی اللہ وی نحنو نرزقهم بچی رامخ کرن دیستا بچی تا زر رزق ورکم تیه نور که تا لاسو کی تا بانی او دا برزق خوری او تس خبر ویدا چی دا مور پا خیٹا کی پرو تو رزق تا ورکو اللہ ورکو و ایاکم الله و تعالی مزه در کوم ستا خو پلار نشته دی او ته رزق خوري پلاران چاله رزق نه ورکي رزق الله ورکي پلار بده نه او رزق بخوري ولا تقربوا الزنا من از دیکيږي بدکاری ته انه کان فاحشه زکه دا بی حیايي د وسا سبيل او بدل اردا د دې بد اعمال او نزان ساتي ولا تقتلوا النفس التي موجني اغ نفس حرم الله چ الله حرام کړی دی دا غو وجل الا بالحق مگر په جرم وجلش ومن قتل مظلوما سوک چې وجلش مظلوم فقط جعلنا لوليه من مقرر کړی دی دا هغه وارث د پاره سلطان اختیار د بدل اغستلو فلا يسرف في القتل خو هغه هم زیاتیا نه کوي په بدل اغستلو په وجلو کې انه کان منصورا د سره به مدد الله وکي انسان بنه وجنی نفس کله به وجنی الا بالحق په حق وجلش حق وجل درې کارونه دي مرتد شو وی وجنه خو حکومت دی وجنه زنا یو کړه واده کړه دی او زناګانې کوي حکومت به مړ کی کته مړ کی خو پتنه ته جوړیږي تا پی وجنه سبا جیل ته پیزي درېم قاتل شو بلې مړ ک نو قاتل وجلې کی یو سړی دی مظلوم کو وجلش د روپو د پاره او وجلش د موټر د پاره خلک خلک وجل ګاډم تی والی او سړی مړ کی الله وی د دو وارث له سلطان ما اختیار ور کړی دی د سشي چې خپل انتقام والی ک قصاص اخلي بدل لی ک دیت اخلي ک معافی ک دا ټول اختیارات تمړي ور سو سرشتہ
خو په قتل کې بزياته نه کوي د یو مړي په ځای بلست نه وجني او چې کم قاتل دی مغه به وجني خلق قاتل پری دی بل روري مړي بی ګناه روري مړي هغه غریب بچرته په جمعات کې په دغه وخت کې ناش ولی وای دا په کې د سر سړی دی دا په کې مشر دی دا په کې خيار دی دا په کې روپو والا دی نو دی غریب څه ګناه کړي الله وی په قتل کې په بدل کې زیاته مکو به بد سره الله مدد وکي او څوک چې په قتل کې زیاته کې الله سره مدد نکي ولا تقربوا مال اليتيم منز دې کېږي د یتیم مال ته الا بالتي هي احسن مگر په هغه طریقه چې دا خسته طریقه ده یتیم مال له خونې دې مورزه چې دا اولی ورځ خیرات وکنه نو په هغه طرف هم مورزه خوراک خو لري خبره ده خدمت پکې لري خبره ده په هغه طرف مورزه ولی دا د یتیم مال دی د درېمې خیرات ته د جمعې دی دا د یتیمانو مالونه دي داخله کې ولا باده را باده په ښه طریقه د یتیم مال خوړلی شي ښه طریقه څه ده هغه سره یو څو لکه روپۍ دي راواله کاروبار پې وله شروع کړه ته پکې خپله ګټه اله د دې دیاړۍ مزدورۍ او باقي ګټه د هغه یا نیم په نیمه اله ځکه ستا محنت شو د بدن خواري شو او د هغه روپۍ شولې دا ښه طریقه ده د یتیم مال دې وخوړو خو جایزه طریقه ده حتی یبلغ اشده د یتیم مال وساته وساته تر دې چې د ځوانۍ ته ورسي ماشوم د یتیم وراره دی خپل دی روپۍ ولم ورکوه ولې روپۍ به غر کې کی چې ځوان شه قرآن کریم مخکې فرمایلي فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم چې یتیم هوښیار او چالاک او ځیرک او پیسې ساتلې شي روپۍ ولا ورکه او که نه ساتلې ضایع کولې نو فرو روپۍ مه ورکوه واوفوا بالعهد وروالي وكي په وعدو ان العهد كان مسؤولا د وعدې په باره کې تپوس کېږي د هرې وعدې الله پوښتنه کوي چې تا پورا